الغرو ده زرتار البم هايكو بكو وين يوكي تصاب كوشي ده ميكينج در دم كاميرا ده ريلي ريلي تا كيو جيد هيا خان والدرم اللي دنكو زمونه ده ميكينجونه بتاع صوره من ده زرتار افغاني من ده فيديو كله تاسو بلی دلی هم ما پاوله کې د زرتار های کو ذکر کړو په کوم ځای کې دا تغانی و تغانی لري خپل موزیک زموږ چې څومره هم د افغانستان د سیمې سیدون کې د کواړه دي کلوې دي په کوي کې لکه څنګه چې زموږ په سواد کې بعضې من میوزیکونه مشهور دي داسې په سوابه کې داسې په ټلیفون په کواړ داسې په اتڼو کې مختلف قسمونه دي دغه شان کې قطغانیو کې وړې ښکلې موسیقي ده تاسو چې کله راشي د خیر وبې هم ګورئ په دې کې زما سره ملګرتیا وکړله هارون پښتون د پډرم باندې صاحب را سره په دولت باندې او زموږ د سجاد ملګری چې دی په بابا کو او دا کار ټول چې دی د آډیو نو دا حسمت امید لالا په کومیر سټوډیو کې جوړه کړې ده الهام پکې بنا کارونه کړي دي ګیټار او بغلامې او داسې د بل کوم څه د تمبورا تمبورا جمهور ساز کې پکې نو دا پکې الهام غوښتل دي نو زمونږ د خبرو او د میکینګ مقصد هم دغه چې زمونږ د خپلو هنرمندانو تاسو وپېژنئ د دې خلکو په یوه یوه سندره کې بلا کار شاته نو د دې ټولو مننه هم کوم چې په ګرمۍ کې راسره ملګرتیا وکړو بیا دغه شانتي زه به ضروري وګڼم چې د کیډاټ ذکر وکړو د کیډاټ زمونږ په دغه سندرو کې چې ما کم کالي سپلای د پښتو کړي وي یا وسلے کی دا پکیڈا کی تیاری تا سون دا نڑے پا ہر ہے واقعی کہ یہ چلتا او پکیڈا کی مکم تو کے خوشی گی دا پکیڈا دا ورسپ کو مشمیرہ باندی یا دا سوشل میڈیا دلاری دا پکیڈا دا ٹیم سے دا راہی تکولے شے ستا سو کو اکڑے شے تو کے کم رنگ کی چی کم سائز کی چی ناغبا تا سونا دا پکیڈا ٹیم تیاروی مخک والا ٹائی تی مزب آوری مجھے تروس پوری چاہ ہم دا پکیڈا کی استعمال کړی دی او موږ ته خوشاله مطمئن به کې دغه شانتي موږ تاسو لپاره خسته خسته سندري او لاګونه ویډیو او د کیډا خطو کې راوړو زموږ سره اوسه کور موده نو ملګرو تاسو به دغه ویډیو دغه میکینګ سره څه کتلې وي نو دا ډیر ګران کار دی دا سیستم جوړول د دې لپاره دا بیکګراوند او تاسو وګورئ دغه واسکټ چې دی په دې کې موږ د زرتار تار استعمال کړی دی زرتار کنه لکه د زرو تار نو دا یو تیلي شکل کې وتاري نو زرتار البم هم دی او زرتار استعمال شوی په کې هم ډېر دی نو امید لرم چې خوند به درکړی راسره اوسئ ډېره مننه د حیات خان وړ د خپلولو او وقفه وقفه موږ تاسو ته نوي نوي لیکنونه شاعري بنډارونه راوړو داسې پکې مزاحیه سیکونه هم راوړو زمونږ هر ویډیو به د اخلاقو په دایره کې دننه وي نو خوند به اخلو او خپل احساسات را سره په کمنټ په ذریعہ باندې شریک کړئ خاد آباد او مریا دوسی